بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیک هلی احترامات پختنه مینه مې ومنه بده هله چې تاسو برا تر کروغ جوړ او د صحت جامې به مو پرتمی قدرمنې دونکو دا د شپې 2 بجې دی او دا د کابل خار کارتینو سیمه ده په کابل خار کې کارتینو هغه سیمه ده چرته چې ګڼه ګونه ډیره زیاتې لیدل کیږي د طالبانو واکمنی ده د طالبانو د واکمنی تاسو ته زدل ته د امنیت ژوندې ثبوت خیمه دا کم موټر چې زه په دې لار روانې مو دا کم موټر چې تاسو دې سړک په غاړه یې نه ما هیڅ کله زه په دې سړک باندې ډیر تلې راغلی ما هیڅ کله دغه موټر ما د شپې په 2 بجې دلته نه دی لیدلې ځکه په پخوا حکومت کې کله به چې زه جلال آباد ته لاړم او بیرته به چې راتلم نو داسې وخت پکې راغلی دی چې د شپې 2 بجې 3 بجې یا 1 بجه باندې زه کور ته تلم خو په دې لاره چې زه کلم تېرېدلم هیڅ کله ما دغه موټرې دلته نه دی لیدلې د هغې لامل دا و چې په پخوا حکومت کې به د هغې لامل دا و چې پخوانی حکومت کې خلکو ته د امنیت ډاډ نه ورکړلی شوی امنیت داسې تامین نه و لکه څنګه چې اوس طالبانو تامین کړی دی ځکه د خلکو نه به موټرې غلا کېدلې د خلکو نه به موبایل غلا کېدلې حتی چې د موبایل په سر به یو انسان وژل کېدو هم نو دا تاسې اوس وګورئ دا زه چې په دې لار روان یم تاسو په دې سړک په غاړه دغه موټرې نه حالانکه دا د دغې خلکو دي د کومو چې ورسره خواته کورونه دي او کورونو ته یې غټ ګیټونه هم لګېدلي دي داسې نه چې دوی دغه موټرو ځای په کور کې نه لري د موټرو ځای لري خو دا خلک د طالبانو لخوا ورته د امنیت ډاډ ورکړلی شوی دی دغه خلک په دې باندې اوس قانع شوي دي چې دلته نور غلاوې نه کېږي د خلکو نه موټرې نه تختول کېږي نو په همدې وجه دغه موټرې دوی خلکو بارو درولي دي او دا تاسو د امنیت ژوندي ثبوت یینئ دغه ټولې موټرې چې تاسو وینئ دغه چې ولاړې دي د دې نه دا معلومیږي چې د کابل ښاریان د طالبانو چې په کابل ښار کې او بیا په ټول افغانستان په غټو ولایتونو کې د هغو د خوا کلک امنیتي تدابیر نیول شوی دی د دې نه ډېر زیات خوشحاله دي او ژوندی ثبوت یې هم دا دی چې تاسو یې په ژوندی بڼه دا اوس لیدلی شئ دا د کابل ښار کارتینو سیمه ده او د شپې 2 بجې دي زه په دې لاره تېرېدلم نو دغه موضوع مې ذهن ته راغله چې ما نور هیڅ کله دلته دغه موټرې نه وې لیدلې ځکه پخوا به امنیت نه و همدا اوس چې موږ ګورو خلکو موټرې ودرولې دي بېغمه په کورونو کې اوده دي نو د دې نه دا معلومیږي چې د طالبانو لخوا کلک امنیتي تدابیر د افغانستان په ټولو غټو ولایتونو کې او په خاص توګه په کابل کې چې د امنیت له وجې به کابل ډېر ځورېدو نو د طالبانو لخوا کلک امنیتي تدابیر نیول شوي دي او ژوندی ثبوت یې دا دی چې دغه ټولې موټرې د خلکو د خپلو کورونو نه بار ودرولې دي او خلک په ډاډه غم خوبونه کوي الله پاک دی وکړي چې دغه نور مشکلات چې د طالبانو د واکمنۍ پر مهال لا اوس هم افغانانو سره لاس او ګریوان دي الله پاک دی وکړي چې دغه مشکلات هم حل شي تر بیا خوښ ښې چاري.